د ډیورنډ اړوند مستعصي عام او ثابت دریځ موږ لیدلی دی. ما به نه وي اورېدلی او که به تاسو د ډیورنډ کرښې اړوند نه یاست غږېدلي، تاسو د ډیورنډ څه بولئ او که دا فرضي کرښه وي د بر وطن سره د یو ځای کولو لپاره یې څه باید وکړو؟ ډیورنډ فرضي کرښه ده، فرنګیانو په زور باندې وهلې ده، د پښتون وجود یې په دوه ټکړې تقسیم کړی دی د دې دپاره چې دغه تل دپاره دوی د ډیورنډ کرښه یوازې د یعنې دا کرښه نه ده، دا د ټول غرب چې کوم پراجکټ دی هغه په دې کرښه کې پروت دی، د دوی ټول پالیسیز په دې کرښه کې پروت دی. د پښتنو په منځ کې چې څومره هم فرنګي کرښې وهلي دي دا ټولې فرضي دي او د دغو ټولو نقصان د پښتون وجود ته دی او د پښتون دښمن ته یې فایدې دي. هېڅ د دغې یعنې و پښتون او افغان وطن ته فایدې نشته دی. نو دغه یو څه خصوصي نغه نه ده بلکې هسې یو کرښه ده فرضي. دوی سختي د دې دپاره لګولی چې دا فرضي کرښه په څه صورت هم وي چې دا دوی واقعا په دې باندې داسې څه وکړي چې د پښتانه سره بیل کړي مستقل. او دومه خبره ته د پښتنو مشرتابه کې څه ستونزې راغلې، ما داسې نه دي ویلي چې ستونزې راغلې. ما صرف دومره وویل چې تر اوسه پورې مونږ کوم تنظیمي سیټ اپ کولو په هغه کې سټریکنس د ډیسپلین دومره نه و لکه مونږ یې چې په راتلونکي وخت کې راولو. باقي چې د پی ټي ایم څومره هم مشرتابه ده اوسنۍ دا ډېره سیریس هم ده او ډېره سنجیده هم ده او دا یقینا دغه په ډېر سټریکټ لیول سره په ډېر ډیسپلین طریقه سره په مخ باندې د هر څه بوتل غواړي او توان یې هم لري او انشاءالله ریزلټ به هم ورته ښایو. نور خو داسې څه زموږ ستونزې شته نه. که د پخوانو ملګرو خبره کوې نو یقینا داسې ملګري څه وو چې هغه بیا د پی ټي ایم نه لاړل. د پی ټي ایم هغه رولز چې هغه موږ مشترکه جوړ کړي وو د هغې اطلاق دوی نشو فالو کولی او دوی ځان ته شول. احمدزي صاحب آخري پوښتنه دي چا ځینې وکړي بس له هغه بعد مشر ته بلکل اجازت ورکوو. هلته ډېر خلک ورته ناست دي نو خوند نه کوي چې دی خلک ورته په انتظار وي نو هغه هم ډېر